باب دے پا بیان دے آداب و دے سفر کی جہاد کی سفر تا ضرورتی نو آداب دے سفر در تا ذکر کئی جہادی سفر کی آداب و تا ضرورتی پا جہاد کی سفر تا ضرورتی نو اس دے سفر آداب بیانے نبی علیہ السلام سمرہ سفری کڑی دی نبی علیہ السلام د جہاد نہ بغیر پینځه سفری کړی دی نور ټول سفر د نبی علیہ السلام جہادی وی یعنی نبی علیہ السلام پینځه تشکیل داسې کړی دی چې هغه د جہاد نہ بغیر د نورو کارونو د پاره پینځه تشکیل د نورو کارونو د پاره کړی دی پینځه سفری نور ټول تشکیلات او سفرونه د نبی علیہ السلام جہادی و هغه پینځه سفری دادی اول د نبوت نه مخکې نبی علیہ السلام په دیر لس کلنۍ کې د شام په طرف نا تمام سفر وکړو شام ته روان و لاره کې راهب را واپس کړو بحیره الراهب ورته وویل چې شام کې دې څوک شهید نه کړي ځکه په تا کې ټولې علامې د نبوت دي چې د اخرې زمانې پیغمبر بتی نو څوک به دې ووژني نو واپس یې کړو دا یو سفر په دیر لس کلنۍ کې شوی و دا نا تمام و تمام سفر نه و دویم سفر یعنی د نیمای لارې نه را واپس نو تمام سفر په دیر لس کلنۍ کې دا یو تشکیل او سفر دویم سفر نبی علیہ السلام د نبوت نه مخکې بیا په پنځه کلنۍ کې کړی و په دې کې بیا شام ته رسېدلی و دا د تجارت سفر و دا دوه سفرې تجارتي وي یو نه تمام و بل تمام و یو دیر لس کلنۍ کې بل پنځه کلنۍ کې دا دوه سفرې قبل النبوت وي د دې نه بعد بیا بعد النبوت نبی کریم صلی الله علیه وسلم تقریبا پنځه سفرې کړي دي دا دوه سفرې قبل النبوت پنځه سفرې بعد النبوت دا هم د جهاد دپاره نه وي بلکې د نورو ضروریاتو دپاره وي یو سفرې طائف ته وکړو د طائف د خلکو نه پناه غوښتله مکه مکرمه کې د خلکو نه تنګ شو ظلمونه زیات و نو طائف ته لاړو چې څوک ورته پناه ورکړي خو هلته چا پناه ورنه کړه دا یو سفر یې طائف ته کړی و دویم د هجرت سفر و بیا مدینې منورې ته د مدینې منورې خلکو نبی علیه السلام ته پناه ورکړه نو بیا مدینې منورې ته د هجرت سفر و دا دوه بیا یې په شپږم کال د هجرت د عمرې سفر وکړو حدیبی پورې راغلو چا عمرې ته پرېنښودو واپس دا د عمرې سفر دا درې څلورم بیا په اووم کال د هجرت بیا هم د عمرې سفر و خو بیا عمره ادا کړه او بیا په لسم کال د هجرت د حج سفر و نبی علیہ السلام حجۃ الوداع ته سفر وکړو د مکې نه مدینې منورې نه مکې مکرمې ته دا بعد نبوت سفر هم خیال ته راغلی یو طائف ته یو د هجرت سفر و مدینې منورې ته یو د عمرې سفر و پشپګم کال تر حدیبی پورې خو عمره ونه شوه یو پر روان کال په اووم کال د هجرت بیا د عمرې سفر و خو عمره وشوه او بل د حج سفر و دغه سفر د نبی علیہ السلام ثابت دي چې د جهاد نه بغیر د نورو کارونو دپاره نبی علیہ السلام کړی دي نور ټول سفر هغه د جهاد دپاره وي ټول تشکیلونه چې نبی علیہ السلام کړی و هغه د جهاد دپاره کړی او دا ټول په داخل د دا جزیرۃ العرب کې وي یو جهادي سفر و په دې کې د جزیرۃ العرب نه وتلی و نبی علیہ السلام هغه د تبوک د غزوې دپاره چې د جزیرۃ العرب نه پکې وتلی و یو میاشت سفر یې کړی په دې باب کې آداب د سفر بیانېږي دا نورو سفرو کې هم دغه آداب دي خو دا کوم آداب چې په دې احادیثو کې ذکر شوي دي دا ټول د جهادي سفرو آداب دي چې مجاهد به د جهاد په سفر کې څه کوي نو د دې آداب خلاصه دا ده چې نیت به دې اعلا د کلمۃ الله په سفر کې نیت به دې څه شي اعلا د کلمۃ الله چې نیت د اعلا د کلمۃ الله کې خو ضرور به دې سفر جهادي وي نو په جهادي سفر کې به دې یو نیت د اعلا د کلمۃ الله دویم ادب عاجزی ده په خپل مرګري به کبر او عجب نه کوي خپل مرګري ته به په سپک نظر نه ګوري بلکې عاجزی به کوي کبر به نه کوي کبر دې ته وایي چې بل چاته په سپک نظر باندې ګوري
دریم تعاون دی لټی بنه کوي د خپل مرګري سره به کومک کوي خدمت به کوي او کومک به کوي نو تعاون او اخرانه ادب دا چې لزوم او سنن د نبی علی السلام د سنت طریقو پیروي به په دې سفر کې کوي. الفصل الاول عن كعب بن مالك رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم خرج يوم الخميس. د كعب بن مالك رضي الله عنه روایت ده چې رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج يوم الخميس وتلو سفر ته د زیارت پورز د پنځمبي پورز په دې ورځ ولې وتلو؟ یو خدا ورځ د یوم عرض الاعمال ده، دا داسې ورځ ده چې په دې ورځ الله ته د انسان اعمال پیش کیږي. نو چې په کومه ورځ الله ته اعمال پیش کیږي په دغه ورځ به جهاد ته تلو تشکیل به کولو د دې لپاره چې دا د جهاد د سفر عمل هم الله ته په دغه ورځ باندې پیش کړي شي. نو دی خوښولو چې د عمل د جهاد هم الله ته پیش کړي شي. نو یو دا ورځ د عرض الاعمال ده. دویمه په دې کې تفاول دی، خمیس او خمس په دې کې مشاکلت ده. خمیس او خمس، خمس د غنیمت پنځمې برخې ته وایي، نو مناسبت لفظي ده د خمس سره. نو په خمیس کې د دې لپاره وتلو چې الله ورته خمس په نصیب کړي، یعنی غنیمت ورته په نصیب کړي چې په هغې کې خمس وي. او درېمه وجه دا وه چې د نبی علیه السلام د لښکر نوم بم الخمیس و. فی غزوة تبوک، په غزوې د تبوک کې، ارض بین الشام والمدینه، وکانه یحب ان یخرج یوم الخمیس. یو نبی علیہ السلام به دا خوښوله چې د خمیس په ورځ باندې جهاد ته لاړ شي. رواه البخاری. وعن عبد الله بن عمر رضی الله عنهما قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم لو یعلم الناس ما فی الوحدت، که چرته خلق پوهېدی په هغه نقصان چې هغه په وحدت کې دی، یوازې په سفر کې چې څومره نقصان دی، نو که خلق په دې پوهېدی ما اعلم په هغه نقصان چې زه پوهېږم، ما سره راکب بلیل وحده، نو سفر به نه وی کړی، یو سپور په سپرلی باندې سپور د شپې یوازې، نو یوازې سفر نه دی پکار، څلور کسه په سفر کې عقلا پکار دی، درې یا څلور. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تصحب الملائكه رفقه، ملائکه نه ملګری کیږي د هغه جماعت سره، فيها چې په دې جماعت کې کلب سپی وي، د ښکار سپی او د پیرداري سپی ترینه مستثنا دي. ولا جرس، او نه د هغه جماعت کې ملائکه وي چې په هغه کې ګونګروګان وي، چې د څارویو په غاړه کې پراتی او آواز کوي، چې کوم د ضرورت ته پاره یې هغه روا دي او بلا ضرورت نه روا دي. رواه مسلم. وعنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الجرس دا گمروگان مزامیر الشیاطین، دا مزامیر د شیطان دي، یعنی آلات د له العبد شیطان دي. وعن ابي بشير الانصاري رضي الله عنه انه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض اسفاره فارسل رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولا، نبی علیہ السلام یو استازی ولیگلو، او هغه ته حکم وکړو چې لا تبقین فی رقبة بعیر قلادة، باقی دی پاتې نش په غاړه د اوښ کې، قلادة من وتر، هار د لندې د جی د لندې، او قلادة شق دراوی دی، یا نفس قلادة الا قطعت. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا سافرتم في الخشب، قال چې تاسو سفر کوئ په زمانه د ارزانۍ کې چې غیا ډېری او دشت آبادی او بوی او غیاګان ډېری، فاعطوا الابل حقها، نو ورکي اوخانو ته د دوی حق، یعنی دعوها ساعه فساعه حتى ترعى، ساعه فساعه پرې دې چې وڅري من الارض. وإذا سافرتم في السنة، أو چې کله تاسو سفر کوئ په قحطۍ کې، فسرعوا عليها السيرة، نو تیز مزل ور باندې کوئ چې آبادۍ ته زر ورسئ. وإذا عرستم بالليل، أو چې کله تاسو د شپې په آخر کې پړاو کوئ ود کېږئ، فاجتنبوا الطريق، نو د لارې نه یو طرف ته شئ، ځکه په دې لارې ته حشرات راوځي، د مسافرو نه په دې لاره څه غورځېدلي وي هغه خوري.
نو حشرات یو پیریان ټول دی لار ترازی فانها طرق الدواب زکدا د سروي ولار ده و ماول هوام بالليل او د شپې د تیریدو زید د دې حشرات د شپې حشرات ټول لار ترازی چې د مسافر نه څور زیدلی چې غوخري و فی روایت نزا سفرتم فی السنه چې کله تاسو په قحطۍ کې سفر کوي فبادروا بها نبی په دې سرویو تیزی کوي یعنی اسرعوا علیها نقیها یعنی ما دامت قویتا باقیت النقی نقی مغزوتا وی ترسوی چه مغزا دا ادوکو پاتی وی وعن ابی سعید الخدری رضوی اللہ عنہ قال بینما نحن فی سفر مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر پا سفر کیو اجاءه رجل علی راحلت چنات سا پا نبی علیہ السلام تا یو سڑے راگو پا یو سپرلے سپورو فجعل يضرب يمينا وشمالا دا سروي خيو چپ طرف تک گیدو زک مزل نہ شو کولے فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان معه فضل الظهر دا چا سر چی زیتی سروی وی فل يعد به على من لا ظهر له نو دا غسر دی کومکو کی دا غی پوج دی کومکو کی دا اغه چا سر چی پرلی نه لري ومن كان له فضل زادن او د چا سره چې زیاتی څاروي وي نو فل يعد به على من لا زاد له د چا سره چې ذاتی توخی نو هغه چاته دی ورکی چې هغه توخنه لري قال فذكر من اصناف المال حتى راينا انه لا حق لاحد منا في فضل انواع د مالونو ذکر کړ مثلا چا سره زیاتی جامع وي نو هغه چاته دی ورکی چې دا غسره جامع نه وي وهكذا تر دې چې موږ د ګمانو کړو چې په زیاتی شي کی زم حق نشته وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم السفر قطعه من العذاب سفر د عذاب و ټکړه ده يمنع احدكم منع كي استاس نومه و طعامه و شرابه د خوب او د خوراك او د سکاپنه فاذا قضى نهمته يعني حاجته چې کله پوره کی استاس خپل حاجت من وجهه دغه طرفنا یعنی من جهته و جانبه الذي توجه اليه نفل يعجل الى اهله نبي ادي پتلوار خپل کور ترازی متفق عليه وعن عبد الله بن جعفر بن ابي طالب قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا قدم من سفر تلقي بصبيان اهل بيته نبي عليه السلام بچی کله د سفر نراغلو نو د اهل بیت د خاندان ماشومان به ورته مخه ته ورولل شو وانه قدم من سفر النبي عليه السلام ده یو سفر نه واپس راغلو فسبق بي اليه نو زه ورته مخه ته ورولل شوم فحملني بين يديه نو زه پس پرلې باندې مخه ته سپور کړم ثم جاء باحد ابني فاطمه بیا د حضرت فاطمه یو بچی ورته راوړل شو فاردفه خلفه وغيظا پس شاته سپور کړ قال فادخل المدينه ثلاثه على دابه مدينه منوره تدريك سراغلو په یو دابه باندې سپارو وعن انس رضي الله عنه انه اقبل هو وابو طلحه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت انس فرمای چې یو زو ما یو ابو طلحه من د نبی علیہ السلام سره د غزوی د خیبر نه په واپسې کې یو زیر روانو ومع النبي صلى الله عليه وسلم صفيه تو د نبی علیہ السلام سره خپل بیبي حضرت صفيه مو مردفها پس پرلې ځان پس شاته کې نولې وعلى راحلته رواه البخاري وعنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يترك اهله ليلا نبي عليه السلام بخپل کور ته د شپې یو ناڅا پنه راتلو وروسته په یو روایت کې براشي چې راتلو به نو که سفر به وګدو ډیر ورځو سفر به نو بیا به د شپې نه راتلو او که سفر به لنډو نو بیا به راتلو وکانه لا يدخل نبي عليه السلام به نه داخلېدو په اوږد سفر کې چې ډیر سفر به کړو میاش یا نیمه میاش سفر به کړو نو کور ته بنه راتلو الا غدوة او عشيه مگر د سحر په ټیم کې یا د مسبخین په ټیم کې وعن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا طال احدكم الغيبه کله چې وګد کیو تاسو غیبواله په سفر کې فلا يترك اهله ليلا نو یو ناڅا په دې کور ته د شپې نه راځي چې یو ناڅا په کور ته د شپې راشي نو بيبي به ګډه وډي ځان به نه صفا کړي نو چې ګډه وډي د ده په طبیعت کې به ترینه نفرت راشي نو بیا به طلاق واقع شي نن سبا خو ټلیفونونه دي د مخکې نه دوه درې ورځې مخکې سړی کور ته ټلیفون کوي نو هغه علت نن سبا نشته
وعنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا دخلت ليلا کله چې د شپې کور ته ځې فلا تدخل اهلك نو خپلو بچو ته د یو ناڅاپه مه ورځه حتى تستحد المغيبه تر دې چې چاړه استعمال کی یعنی زیتی ویخته کټ کی المغيبه یعنی التي غاب عنها زوجها چې خاوند ترې نه غایبي خاوند چې کور کې نه نو ښځه ګډه وډه وتمتشط الشعيسه او سر ګومنځ کی هغه ببر سری.